الله الرحمن الرحیم مونږ هو دلته راغلی وو د شیراز رونق د افطاری پروګرام ته مونږ ډیر انجوای کړ مونږ سره د فرینډز سره د ماشومانو ته ډیر مزه راکړه ډیر فنناک خوراکونو باربیکیو مزیدار او سویټس هم سره خپلې وو او ټول ماحول هم ډیر زبردست سٹاف ډیر کوآپریټیو او مونږ ته الحمدلله لکه څه د شکایت څه دغه میلاونه شو او مونږ ښه انجوای کړ او مونږ امید لرو چې دوی به همدغه شان دې دغه افطاري دا پروګرام جاری ساتي د دې سویټس او آیس کریم ډیر ښکلې دي او روټۍ هم ډیره ښکلې ده تاسو ټول راشئ دلته روټۍ هم او افطاري پروګرام هم دلته ډیر ښکلې دي او د دې زما خو سپیشل آیس کریم ډیر خوښ شو